أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ والولتا بسم ربك الذي خلق نم در رب خپل هاغ رب خلقا چ پیدا کړی دے هر یو سیز خلق الانسان او پیدا کړی دے انسان من علق د وینې د ټوټینا اقرأ والولتا وربک الاکرم او رب ستا دے ډیر عزت والا ډیر عزت من الذي هاغ رب هاغ ذات علم بالقلم چی تعلیم ورکڑے دے پا قلم سرا علم الانسان تعلیم ورکڑے انسان تا خود لکڑی دی انسان تا ما دہاغ سیزنو لم یعلم چی دے پن پوہیدلو کلا ہرگز نافرمانی ند پکار یا مانا دا کلا خبردار یقینی خبر دا ان الانسان لیطغا چی بیشک انسان خام سرکشی کوي الرآه استغنا کلچ اوینی دے خپل ځان بے پروا مستغنی مالدارا بے حاجتا ان الى ربک الرجعا بے شک خاص رب ستا طرف تا واپسیدا ارائیت الذی آیتا لیدل دے هاغ کس ینہا چمن کوي هغا عبدن بندلرا اذا صلا کلچ هغا منس کوي ارائیتا آیتا لیدل دے ان کان علی الہدا اگر چوی دے پنی غلار پا ہدایت او امر بالتقوی یا حکم کوي د تقوا د پرهیزګاری ارأیت ان کذب وتولى آیات لیدل دے کچرت دے دروغ گنی وتولى او مخ اڑوی دے علم یعلم آیا پوہ ندے پتنشت دے دتا بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى چی بیشک اللہ تعالی وینی دلرا کلا خبردار لئن لم ينتہی کچرت من نشو دے لنسفعا بالناسویتی نخام خاوب نسو دے راوب کاگو دے بالناسویتی داغ ویختو د تندینا ناسویتن کاذبتن خاطئتن هاغ تندے چھ دروغ جندے و گناہگار دے فلیدعو نادیا پس راودی بلی دے اغملگری د مجلس خپل سندعو الزبانیہ زردا چراو بغواړو من اغه زبانی پرشتو لرا داغ دوزخ نگرانو پرشتو لرا کلا خبردار لا تطفعه خبر ممن دد تابداری مکو دد وسجد او سجده کوت وقترب او نزدیشت اللہ تا دیتا آیت دا سجدی وی